هغه شروع کوم لیکل کیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو سلام، ستړي مشئ، ازل یم پغمان ته راغلي یو ملګرو سره بنډار کوو. موږ خو چکر ووهلو، څه ناڅه وګرځېدلو او نور ځایونه به مو ګورو. نو ما ویلې دغه منظره به هم تاسو ته راواخلم، شعرونه به هم دا د یوټیوب باندې ورته ریکارډ کوم. په څنګ کې راسره حذیف خان زما نږدې ملګری ورور ناست دی، ورسره چې دی صلاح الدین راغلی دی. دی نو د پېښور نه راغلی دی، پېښور ایټ آباد هغې ساحې نه راغلی دی. افغانستان ته څومره ډېر راغلی وو. ښځه دا دی بیا خپل ځای خبرات ته ډېر شوي دي. جعفر خان هغه زما ملګری دی. موږ ننګرهار نه راغلي یو، چکر مکر مو ووهلو. د منظرې ورته یو څو دانې راواخله، شاوخوا د غلطیو پکې راوله. بیا به چې دی زه یو څو غزله ریکارډ کړم. دلته هوا چې دی فکر کوم وریځې دي، دومره ناوخته نه دی. څو بجې پاوکم 5 بجې دي، باید لمر وی، باران شوی دی څه ناڅه. کیمرا نه پوهېږم چې ویډیو به څنګه راغلي، خو زه خیر چې هر څنګه وي 3 غزلې مې انتخاب کړي دي او 3 واړه چې دی هغه کومه ریکارډ کوم. اول غزل دی چې یو درد لرم نری نری خوږېږم ملنګه، تر اوسه بې وفا پسې ځورېږم ملنګه. یو درد لرم نری نری خوږېږم ملنګه، تر اوسه بې وفا پسې ځورېږم ملنګه. ناچار راته خیرې وکړې رضا جنۍ په شا شوه، لاسونه یې دانه دانه تویږم ملنګه. دا چا راته خیرې وکړې رضا جنۍ په شا شوه، لاسونه یې دانه دانه تویږم ملنګه. زه اوس هم د مړ سترګې تر تاثیر لاندې راځمه، زه اوس هم هغه سترګو ته لړزېږم ملنګه. زه اوس هم د مړ سترګې تر تاثیر لاندې راځمه، زه اوس هم هغه سترګو ته لړزېږم ملنګه. ته زه الله دې مل شه زه جګېږم ملنګه، اول نه دی زه هر ماښام غورځېږم ملنګه. ته زه الله دې مل شه زه جګېږم ملنګه، اول نه دی زه هر ماښام غورځېږم ملنګه. نه مې شرابونو میکدو غمونو کم کړل او نه په جوماتونو کې ښه کېږم ملنګه. نه مې شرابونو میکدو غمونه کم کړل او نه په جوماتونو کې ښه کېږم ملنګه. دا ماته خو سجده کې هم نری نری یادېږي، ته څه وایې چې زه به ور یادېږم ملنګه. دا ماته خو سجده کې هم نری نری یادېږي، ته څه وایې چې زه به ور یادېږم ملنګه. والله ځان راته بد ښکاري په دومره لویه ګیره، یو نیم وخت کې اوس هم پسې ژړېږم ملنګه. والله ځان راته بد ښکاري په دومره لویه ګیره، یو نیم وخت کې اوس هم پسې ژړېږم ملنګه. او فرقه دې ډاکټر رشي ځواني مې پرې تباه کړه، سپېرې خاورې شماره خوا آبادېږم ملنګه. نه مې زړه ښه دی نه به ښه شي یاره، څوک دې زما په رقم نشي یاره. څوک دې زما په رقم نشي یاره. نه مې زړه ښه دی نه به ښه شي یاره، څوک دې زما په رقم نشي یاره. دا په جنت مهندر ټول کا خدایا، د دغو حق دی چې وده شي یاره. دا په جنت مهندر ټول کا خدایا، د دغو حق دی چې وده شي یاره. د خېټې غم ته چې وطن خرڅوي، په تورو خاورو دې ماړه شي یاره. د خېټې غم ته چې وطن خرڅوي، په تورو خاورو دې ماړه شي یاره. چې جانان ووایي او شکر خیم، د سړي زړه ورسره ښه شي یاره. چې جانان ووایي او شکر خیم، د سړي زړه ورسره ښه شي یاره. زما یاران چې لږ پیسه پیدا کړي، سیده ساده وي بیا کاږه شي یاره. زما یاران چې لږ پیسه پیدا کړي، سیده ساده وي بیا کاږه شي یاره. ازله بیا دې شاید زړه صبر شي، راسه ډاکټره دې واده شي یاره. یو بل غزل هم ریکارډ کوو چې بیا به شي. بیا مې ویشینی میوه وردی بوره مې خورم، غزل ریکارډ مې کړم پسند مې کړی، دری مې زده کړې ده. هلته بیا دلته څلور هورې د پښتنو د کور په کور هورې. هلته بیا دلته څلور هورې د پښتنو د کور په کور هورې. یوې جنۍ پسې دوزخ ته لاړې، ما ته ضرور کوي پیغور هورې. یوې جنۍ پسې دوزخ ته لاړې، ما ته ضرور کوي پیغور هورې. زه په جنت کې خپله مور غواړم، زار دې شي زار زما له مور هورې. زه په جنت کې خپله مور غواړم، زار دې شي زار زما له مور هورې. د جهالت حد ته دې پام دی شیخه، یا دې د کور یا دې د ګور هورې. د جهالت
حتی د پام دی شیخه یا د کور یا د کور هورې د ژوند ملګری ورته پلار خوښوي پښتنو اوس ولې په اور هورې د ژوند ملګری ورته پلار خوښوي پښتنو اوس ولې په اور هورې هلته به پوه شي چې دی څومره خوږ دی ستا په غزل چې وکړي شور هورې ډېره مننه اوس ملګرو دغه یو څو غزلې وې ریکارډ مو کړې منظرې راواخله شاوخوا خو دغه هلک هم پکې راوړه بیا د یوټیوب نه رمید لکه ګل چاحت خندار یې